ګرو تفصیلی خبرې وکړي زه غواړم چې تلاوت او محدود یو څو خبرې وکړم او څنګه چې حاجي صاحب حاجي صاحب د پیپل پارټي نه ناروغ نه راځي نو ولی سره یو څو خبرې کوم او په کافي متزلزل خبرې موجود وکړي زیات باس د ګرو نشته ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما درود شریف وایو اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله خاتم النبيين صلى الله عليه واله واصحابه وسلم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم هجي اختي خانتا زو زمانا بلغري پاکستان تحریک انصاف کی مشمولیت والے فخر علی والی اور حاضرین محفل کی سنا مشران پر مخامخ روز کے ناسنی کٹود کے اور شاتا لکا نوجوانان تا سو ٹول ہوتا فخر علی ہو زیاد پکی قربانی میں استاف اللہ سے شکریہ ہو اور یونین کاؤنسل فر ہو زمان کا تنظیم تا سو تا انتہائی خراج تحسین اور انتہائی دار برکو چی ماشاء اللہ زمان کا پدے دریو دریدی مکالو کے ترقیاتی کارونه د دې ایمایس په ډیرو کونسلو کې په بعضې کې لږ او په بعضې کې ډېر شوي دي خو دې ملګرو چې کوم اونرشپ اخیستی دی او زما یقین دی چې تاسو به په دې نقطه ځان پوه کړئ چې د هغې نه پس د عوامو کومه پذیرایي په دې یونین کونسل کې روانه ده نو دا د دې تنظیم یوه خوبي ده چې دا ترقیاتي کارونه چې کوم دلته کې د روډس په وخت کې بالخصوص شوي دي نو آغا دے عوامو دا مخامخ کول نو زدیر شکریہ گا کو مخبر بھی کونسل دے تنظیم اتاسو دیر پو خوشانے بانے دا ترقیاتی کارونا قبول کری دی آغا و دے عوامو دا مخامخ راولی دی و زب پتے بانے دا اللہ پاک انتہائی شکر گزارے دا نن دا دیر کالا مخ کے زمونگا دا پاکستان پہ ایک انصاف یو کارکونو بیا دا شیرگڑ پا بم دھماکہ کے بہا خورا سے عبدالرحمن عادل نو زه د سینوې د سیاست ته راغلی وم او دی خو د انتشا څنګه اکثر چې د باران ورځو نو موږ په چا کې مخابي کړه نو دې طرف ته زرال ما او دا غ ټایم وو چې پرې ورخو یو کونسل کې ډیر کم بچتا په خروډو جو په تاغوا قران شو نو زمانه کې په کې باندې سم یو پل جوړ کړو د سیولار نه مو هغه نه نو په کیسه نو وس الحمدلله زدا خدای ما ټول روډو ته جوړ شو اوس په کار پاتې دی خو په دې خوشاله و چې په کوم طرف زیر او کم اس کم الحمدلله مین روډز هغه اوشول او دا په دې دریو درینی مقام کې او په دې د الله تعالی شکر دی چې صبح کې خو زمون ګورن شتا خو اول ځل د مرکز نه زمون کا داغ و منیسټر د پلانینګ اینڈ ډیولپمنٹ چې اوس په پارټی جوړ شو کې د دې اسد عمر دغه شان یو ورځ زغل لاړم او نو سي خپل پروجیکټس مو ته کې خو دو هغه مهرباني وکړه د کرونې زمانہ وا د 1 ارب او 20 کروڑ روپیو پروجیکټ ما وړو پای کې څه پیسې هغه کټ کړې دغه چې د کرونې پوجا فاندینګ نه کم او نورې مون ته منځوري کړې نو پاره کې الحمدلله په میاسه کې تاسو کوه میاسه کې زرشتي داری ته پوسو کې په میاسه کې الحمدلله تاریخي د روډز کار اللہ پاک پورا کړو چې څوک دا وی چې ما کړی دا غلط الفاظ دي په دې باندې الله تعالی شکر ادا کول په کار دي چې یو علاقه د روډ یا هسپټل نه یا د سکول نه محرومي او الله تعالی زما او زما د دې ملګرو انتخاب وکړو چې را دا نیمګړتیا به د دې علاقې پوره کیږي خو د دې ملګرو بلاس نو میاسه کې الحمدلله بلاس راوړو او هغه پروجیکټ کې ډیر روډز په میاسا کې او بیا په دغه خور کې او بیا دی خوا پر خو کې او بیا د سي د سي باندې تخبير اخو علاقه هغه تفصیل به بیان ال تاسو به یالو په تاسو علاقه د دستاف او تاسو خبر کوم چې په دې ځان زه ډیر خوشاله یم زه په دې وډم پر واړم او ما په ولا سپورټ راکوي زه په دې خوشاله یم چې زه او زما ملګری په دې لارو ګرځو نو موږ به د خپل زمير مطمئن نه چیرې کم اس کم زمو په لاس باندې زمو د خوري ته څه فائدہ راوړا سي دا دغه خبره
دا سي نظریاتي خلک چې پاکستان ته انصاف پر راځي څنګه چې اجي سره په دې مومن تای خوشاله وي زه په دې بد نه کړم یو سړی وای چې را زموږ کې دا کار دی دا نه لوکا باندې د خلکو ذهن دا سي جوړ شوی دی تاسو خیالي چې په دې داخلي د سیاست په دې توګه شوی دی چې یو سړی زموږ روډ دی نو دوی چې کار د لکو خو موږ سره شامل شه دا څومره غلط کار دی کته د خپل جیبه وسنه روډ کې خو بس به ځان سره شامل نه کړي بس ځان سره نوکر کا خو خدا فون د سرکاري دا خو د حق د جته دلاره په خشي پارټي د خپل چوائس دی د چې کومه پارټي خو غي موږ به شماره کارو د جمعیت او د نونو د پیپل پارټي کار خو نو په لا خو کې کړی دی او کړی د خپل کار کول په لاس دی ما په خپل رشتہ داری او خپل تربورولي او خپل دوستی نه پاله نه ګورې زه دا پرې کار دا خبره کوم د پی ټی آی ډیر پارلمنټریز دا ډرامې کړی دي ما زما ټول کار د پی ټی آی د کارګون پر اساس شوی زما د تر زمنو مشتا زما د تر زمنو مشتا د ماما زمن مې مشتا خو چې کله فن راغلی د دې پی ټی آی چې د صدر وي یا به صادق حسینی یا به اکبر علی یا به فضل محمود خانی یا به سجاد نور الله لاجی یا به ضیاء الله خانی یا به بل یا پی ټی آی د کارګون پر اساس مې کار کړی دا هغه وجه سره دا هغه وجه دا ده چې کوم کارګون په دې کوسو کې ګرځي د پاکستان ته لیک انصاف لپاره ووټ کوري دا د حق دی چې دغه پلاس کو غریب کسي و سیکل باندې لکه د پانه بابا په شان ګرځي خو جنده خو دوه چته کړي په دې علاقه کې چې یو خان دی او دغه په اوجه باندې ان کې جنده را او دا په سیکل ګرځي چې سبا له فون راشي زه به باغدار خو ته کینم کو دغه یو کوم چې دی ته ولا زګه چې دې په دې باندې پويږي دې په دې باندې پويږي چې عمران خان او سید یې نه دی نو دې په دې نه پويږي دا ترانسفورمر وکړ چې کوم غواړي نو ان شاء الله دا به ته خوش خبري وره دا ټول زما خپل کلیوال ناس دي زده بندر په پاسه دا خبره له ګور راځي مو ګرزه له لوکل یو دوه خبرې کوم زه چې کله په دښمن زما اوس دا اتشام خلانو او زما سرویخ کاله عمر دي زما و سرویخ کاله زما په عمر کې اجي سه زما په عمر کې صرف د جلالا د یو ګرډ سټیشن و دسی دی پاکستان چې جوړ شوی دی او یو کالو کې د جلالا یو ګرډ سټیشن جوړ شوی ګرډ سټیشن هغه ځای دی چې د کوم ځای نه ټول علاقه له بجلی ورکې الحمدلله او یو کالو کې یو ګرډ سټیشن په درې نیم کالو کې د لاندو فور ګرډ سټیشن منځوري موږ وکړه فن زو ورته ورکړو ځمکه ولای په حق لري یو ګرډ سټیشن او لاس په پرته وای او دوی په ګوجرو غړې کې نو په دې یو حلقه کې او یو کال کې یو ګرډ سټیشن اوس الحمدلله دا چې کومه منظوره وشوې په جوړېدو کې ټایم لګی تاسو په دې پوهیږئ نو پیدا شپه کو کالو کې به ان شاء الله دغه ته یو پځې درې ګرډ سټیشن شي نو بیا چې موږ ته پکې لګی موږ چې پکې لګی کوم مسلې خاص کړ په دې پرفری سیریاس کې دا چې کوم ټیل تر په دې دی د مین علا فون له ګلری دی نو دلته کې چې کوم دې پکې واسه بس سې چورلې مونږ کې او فرید چې دی نو نو وره جوړې نو د دې د خوچنی نو خیر بدوي چې بس پر دوه کوی هغه بس کوم نو ان شاء الله هغه لو ولټیج مسلې باندې الله پاک چې کوم دی هغه سدي او کوم دی د دې سره سره زمونږ په دې علاقه باندې الحمدلله دا سړی نو لیډران په پاتې شوی الحمدلله کدن په دې کې څه ایمرجنسی راځي به دې 10 منټه ستاسو ریسکیو ګارد ستاسو ځای ته ولاړی ستا مریض چې ته یو وخت کې راځي ولې د پاکستان چې دی د عمران خان جوړ کړی ځا دا خو یو کار شی و چې جوړ شو دا خو نو هم په دې سو کې پراته و کړه دا چې نن د یو غریب کور د دې پر خو د یو غریب کور یو بچي هر یو کس چې کوم دې نه سنه سنه کړو په علاج او د فری کیږي نو دا نس له کوم په وته سو کې نه وته کې دا یو کار مخې موجود دی هغه سوچ ولا خلک نو دې عمران خان په شان هغه سوچ ولا خلک نو دلته فضل محمود خان دی مشران مغری ناشتی دا خبر به غور اوري دلته کې وخت ماته او کس مفتی صاحب وړي وره نه وی عمران خان یو دی مفتی صاحب زستا شو د پاره د هدایت دعا کومه کتا نه کته به زبر نه پتو فو کې صحیح بخاری درولې ګم صحیح بخاری شریف صحیح حدیث پر په خپل په پړاو کو کدی نو تاسو د فضل رحمان صاحب غرور محترم ته ما یو لري د قران او آیت خو نو تاسو بل حدیث مخې ما چې په هغه کې الله پاک د خپل حبیب په ذریعہ د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره دا غدې د الله خبره دی
الله باز خبر په قران کې کړی او باز د پیغمبر اسلام په ذریعہ د حدیث په ذریعہ متر رسولی حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم کی صحیح حدیث مبارک مفهوم ہے کہ جو شخص کسی مسلمان کو بغیر کسی دلیل کے کافر کہتا ہے اس کی بات ہوا میں اٹھا دیتے فرشتے اس کو توڑتے ہیں اور پھر دیکھتے اگر وہ شخص کافر ہوتا ہے تو اس پہ نازل کرتے نہیں تو جو بولتے اس پہ کفر کافر تو اللہ کی طرف سے لگتا ہے جو کسی مسلمان کو ناحق کافر کہتا ہے فرشتے وہ بات ہوا میں اٹھاتے اور توڑتے اگر وہ بات حق میں نہیں ہے تو سخت وعید ہے وہ بات اسی کے لیے پھر وہاں پہ فیصلہ ہو جاتی ہے میں مفتی سے وہ نخبہ آخرت فکر گواہ عمران خان مکواہ دا کفار و دا انگریزان پہ وطن کے ستاپ فضل الرحمان سے بدل دے حرمت حفاظتوں کی کنا دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا حرمت حفاظت اللہ پاک پر چند کی دا پاچا کے جسو کے خواہی زکے پا امریکہ کے اترو زکے پا امریکہ کے اترو او یہود و حدوس تا عمران خان دا ہوئے جدہ پیغمبر دے سلام دا حرمت حفاظت دا مسلمان دا پارا ولی دم رہن دے او دا نم دا پنزل اسکار مخ کے چکر پا اندوستان کے شاتم رسول ملعون سلمان رشدی رو پروگرام رو اتشو کہ عمران خان دو آورے دا چھو رشدی و نزی و دوائے چھے کم زکی دا شیطانی دا غی برلنگ دا جب عمران خان دا سر رکی دا پھر دے میں بڑے یادان ترہ سنبال کا فضل رمان سے ہو اور کو خواب خواب لگے دا پزانی ہو لگا زکر چیتا تا پخواوی چیتا زدانا و حکومت نشتا اور من مریم نواز صاحب تا داس میں تاڑی بجاوے لگے ہیں اسلام کے زدانا حکومت شتا چاہے فضل رمان سے کبھی لزنی پر پسی بیوڑ کنا کچھ بیاد ڈیزل پرمنٹ آو پجاروں کی ملاش ہونا اور کشمیر کمیٹی نے بیا فضل رمان سے تچا پا حکومت کے بیاد کی نس مڑا پرید سڑیا ممتوس منتا اوس چې کوم دی منتا دی غزړی سپاره معلومی دی اوه چې کوسم دی حدیثه په خپل کتاب کې سوی دی دی اوه زما اخلاق ته به اجازه نه راکړي لار شو وګوره چې کوسم دی حدیثه چې کوم د پیپل پارټي د پټو سم خاص کسو نن سبا تاسو ګورې او ورسره ډیر نږدې ستا ملګری دی پیپل یاندن دا غي د لیډر د پټو سم خاص کسو څنګه چې د عمران خان خاص کس عزت اسد عمر دا یا شاہ محمود قریشی دے مقاصد دے عزیز ہے مخفل کتاب کے واقعے کوٹ گئی وہ مفتی محمود سے ناسو ہو یو میٹنگ کے یو معصوم با پایا دار رات لو وہ دس رو کو تبا بنا دو مخ کے ایتا دو ہم زبا خبر دادا لاش ان اخفل ملکر و دا پلپنیان و دا لیڈر دا ملکری دے قصد دے عزیز ہے کتاب با مطوع ہم آن لائن کٹ گئی آئی کے ہو گورا کہ فتر رمان سے سکار نماؤا پریدمان اتر آگنی ہے عمران خان دورا لے عمران خان دب کل آرم امریکی یہودیانو اگر ٹوڑ دے ایک یوازی ورار دے دغا پشا دا اللہ تعالی فوجود دی دغا پشا دا پاکستان عوام دی دغا پشا مجاہدین الحمدللہ او فضل رمان سے قدم رقم مسلمان ہے قدم رقم مسلمان ہے دا مجاہدین الحمدر دے نا عمران خان دا افغان طالبان پسر سپین لگستے ہو افغان طالبان چی دا امریکی موری وچنی دا افغانستان کے سپا سپا خبری دے دنن کم دے دے میں میں آیا دا جمعیت ستاسو طالبان اور ستاسو سبق نوم کی اسٹرونٹن زمانوں نے لیکن سے فضل رمان سے دا پوسو گا چی کم افغان طالبان پا افغانستان کی دا امریکی لشکست ورکڑے دا غید تباہی دا پارا پنے خورا بانے امریکے دا عمران خان نظم کو اوٹا دا عمران خان ہوتا سوئے دا فضل ایمان سے سوک دا امریکی خلاف دا وان تانیبان سر والا ہونے سوک جی دا امریکی خلاف دا حرمت رسول بان اسکینڈلی سوک جی دا امریکی دا فورن پالیسی دا باہلے آگوئی کہ دا روسی اگر ارز دی تیل وزار سان دے وطن درانم دا تبیا ہوا ہے پکا مخلو دا امریکی خلاف ہے تو خدا غی حکومت کو جو لے کی ناستے چاہی ہر تدا امریکے پس پو واشنگٹن کی سر بس وجود نہیں اور تو تاس تدا ہوئے میں خلقا زیادی دا نبوں گے میں پاس کنا جب یہ تمہ پاس کو دار تدا ایمن ولی خان سے چی خبر کئی کو کلون دی دوڑی گی چی خبر کئی ماشاءاللہ
ولی خان سے په قبر کې تند دی چې دا نوسې نه سکی ځکه چې هزار اختلاف همدې جگہ خو ولی خان چې سپک خبره نه وکړي باچا خان نه وکړي ایون اسپندیار ولی خان چې سپک خبره نه وکړي ایمل خان چې راپاسي نه ماشاءالله ماشاءالله داسې شاعري کوي داسې شاعري کوي چې غنی خان بابا علامه اقبال او عبدالرحمن بابا ټولو ته حیران او پریشان دي چې دا د دې چار صدې په دې معززه او غیرتمنه خاوره دا کوم بچی زېږېدلی دی چې خلکو ته کنځلې کوي دلیل سره خبره وکړه تا سره څه دلیل دی ته ما پاس کړې ته په دې ملک کې حکومت جوړولی شي ایم پی جوړولی شي چې ایم پی حکومت نه شي جوړولی جمعیت جوړولی شي که د دې زما جمعیت کس پاس هم شي یس وکړې وزیر اعظم د جمعیت راتلی شي په ټول ملک کې چې ته حکومت جوړې کم از کم 172-173 کسان دې پکار دي تو چې کله پښتو پراغلی وای ستا 60 کسانو په 2002 کې نو تا زما شل شي نه درکړه دېرش مې درکړه وړه بلک مې نور مهي کړه بلک ولې هم پکې نور بسکې وزیر اعظم ته نه شي جوړولې وزیر خارجه ته نه شي جوړولې د پاکستان پالیسي به هغه څوک جوړوي چې څوک وزیر اعظم په اسلام آباد کې نیولی شي د چا پسې چې شاته پېښور او لاهور او کراچۍ کوټه ودرېږي چا سره چې کشمیر او چا سره چې کرکټ دی تا سره سي ته ما پاس کړې ته ما له ګیس وړی شي دلته زما دا ولنۍ زړه په مرکز کې د منسټر په درې نیمو کالو کې سره پاس دواره مور په ګیس تیر کې دا الحمدلله ستاسو د کشمیر وړې تاسو درې سلام پرې نه نومې نه پاس شوې ګیس څه د ګیس هغه انټرنټ دی د ګیس هغه بچیم چې دره وړې دوا د پاره خو زمو په کور کې مور او پلار شته کنه دي دا مشر ناستې دې ونو د لاس ونی سم د ګډه ګورو به بوزم په دې نه خدای دې ته بوزي خو زه د دې نه پاره پاسوم چې د دې نه کې په دغه خبره به هم کوم روډ بجلی ګیس که زما د پټې زخپل زوړ وېپ زما د پټې نه زیات ګیس دې نه کنه چروم اول په دې نه خبره کوم په ټولو ته خبره نه کوم که زما د طریق انصاف نه زیات سکولونه په دې نه کې چا جوړ کړی کوم استادان چا په مینه نه کوي که زمون نه زیات په دې نه هغه کې چا روډ جوړ کړی چا الکتریفیکیشن کړی چا ترانسفورمر نه وړي چا جوماتونه سولارایز کړی چا زمون نه زیات په دې نه هغه کې سولارایز لګولی چا زمون نه زیات په دې نه هغه کې فیلډر نه لایټونه لګولی ستو نه خخې کړی نو ما ته وایې چې دې مې سوبر کړی اے زما ته وایې چې مقابله خو پرې نه چې تا یې راوړې موږ سره راوړې چې تا یې سره راوړې موږ تاسو سره راوړې ته مقابله درم خامخ او کو په دا نه شي کولای اصل خبره درازم په کومه خبره دی وټه غستو د کلمې مونږ دی غستو د قران د پاره دی غستو راو بس قانون سازي دي سوره کړي د دې زده سملې ته درې سوره په انټرنټ ته تاسو کړ ام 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 بران د جمعیت م بران د دې زده درې سوره په مرکز ته تللی کې نه تللی راو دې ما څه وکړا نو نه شنه پاس کړي سوره قانون سازي کړي سور پر امریکای خلاف دی مایک لی پوکی ور کړي سو پر د اسرائیل خلاف تخریر کړي ما د اسرائیل له تسلیمولو خبره هو چرانا نو تا ایم پی او مې بار دوی دالم هغه بیا تسلیمولو په دې کې موږ به فائدې ورسې او دې ته څنګه یو د ګناس په توګه باندې شه په دغه خدای الله د خوراک دی هم نو ولې غره راشه وي کله پریشان د اسرائیل خلاف په کار د مایک دې زمګه ته راغوله او دا ته چې عمران خان خلاف حکومت دی چې اسرائیل منو نزول د هر څه خلاف تر نن پورې د اسرائیل خلاف تر نن پورې په دا راته وایا په دې دستان کې اوس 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 په دې نه ورته کې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی شوی او کنه شوی نو په شرم یو بدنامه بدمعش خزرا چې د حضور صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی کړې او هغه سوره مینه مارچ دې کړې فضل الرحمن صاحب درته وایا ستا د وزیر اعظم د 25 کیلومتر وزیر اعظم چې ده اوسه پورې اوسه کانفرنس هونه را نو وخته د اوسه پورې پاره می ستا ته جاټ ولې ونکو د اوسه پورې امریکای ته ونه نه نو او د حضور صلی الله علیه وسلم په شان چې کوم حمله په دستان کې شوی نه پاره باندې ته جاټ ولې نه کړې هغه ګلونو ولې نه کې مودی دا اپون اوسه بیان ورکړو مودی وای او ما ته ډیر افسوس دی دا ورو اخري خبره نو ټیم نه ځای کوي وما ته ډیر افسوس دی چې په پاکستان کې سیدا راغله د پخت بچیا تا چې کوم ته ورو جو کړه په ما د اوپر پرې د هندستان نه دا اوستا او ولې چې په موږ را پرې نه هم په غر پښو په پنجاب په سند کې او دا
دانی یار دمودی اشنا دای پورډر وزیر اعظم دا غټو بوتان وره دا هغو بوتان واچی هټ واچی مړه د پاکستاني قوم په شان جامې واچا واسکټ واچا کمیسر ته واچا سړیا دا د تانار د سړي سیمه چوکړه لري مړه د دې وای مودي سنت هم اپ کا پر شکریا ادا کرتے ہیں شرم کا اردو کے بعد شرم کرو فر شرم کرو پورټر پیو شباز شریف صاحب ایک طرف مودی ہمارے بچوں کو مار رہے ہیں کشمیر میں ہماری عورتوں کو ریپ کر رہے ہیں گجرات میں مسلمانوں کا خون اس کے ہاتھوں پہ ہے ایودھیا میں بابری مسجد اس کے ہنڈو نے تمام برباد کر دی وہاں مسلمان بچوں کے سروں سے نقاب چھینے جاتا ہے ہندوستان میں اور آپ اس کے شکریہ ادا کریں شرم کرو ٹماٹر کی پالیسی نامنظور ہے ٹماٹر ٹماٹر کھول کے تم کشمیر کاسٹ میں کمپرومائز کرو گے تمہارا باپ بھی نہیں کر سکتا تمہارا باپ بھی نہیں کر سکتا عمران خان پوری قوم آپ کے ساتھ ہے آپ نے کشمیر کاسٹ پہ سٹینڈ لیا ہندوستان کے جہاز کو پاکستان سے گزرنے تک نہیں دیا میں کابل گیا تھا عمران خان صاحب نے مجھے بھیجا تھا وہ اس رجیم کی بات ہے جو انگریزوں کے پٹھو بیٹھے ہوتے تھے وہاں حکومت کے کوئی گئے کہ نہ وہاں ان کے ایک صدر ہوا کرتے تھے دانش صاحب ان کا نام تھا مجھے کہتے ہیں خان صاحب کو کہنا کہ افغانستان سے ہندوستانی جہازوں کو اجازت دے دے پاکستانی سرزمین کے اوپر فلائی کرنے سے یہ افغان طالبان کی حکومت جو زبردست حکومت ہے مجاہدین کی حکومت سے پہلے جو پٹھو بیٹھے ہوئے تھے امریکی جو تالی سٹ کہتے ہیں اردو میں کیا کہتے ہیں جو ان کے ٹکڑوں پہ پلتے ہیں وہ ادھر بیٹھے ہوئے تھے اشرف غنی وغیرہ مجھے کہتا ہے عمران خان کو کہنا کہ ہندوستانی جہازوں کو اجازت دے دے پاکستانی سرزمین کے اوپر سے آئے کابل یہ بات میرے دوستوں کو بھی نہیں پتا پہلی بار میں میڈیا پہ کہہ رہا ہوں میں نے کہا صدر صاحب نائب صدر تھے دانش میں کہا صدر صاحب میں یہ تو کہہ دوں گا آپ بھی ایک مہربانی فرمائیں جس فورم پہ آپ کسی ہندوستانی لیڈر کو دیکھیں اس کو کشمیر کوز پہ کشمیروں کے مسائل پہ ذرا پاکستان کے موقف پیش کر دیا کرو تو سر اب عمران خان نہ جیسے زبا پشاو سر دی قوموں کے ہر عمران خان دے انشاءاللہ چھپا پتن کے حرام نہیں کہیں ہر کس عمران خان دے انشاءاللہ تاز وہ دونوں سے ہے یا دونوں سنور عمران والے تاز وہ عمران خان کاس کے عمران خان کا دو والا چھپا دے ساتا پدے مردانوارا چاڑا بادم دا پاکستان پیٹرول پسولی اس گیس پسولی اس دی بجلی دا بلوں سے میسٹری چمک نہ کنا دماغ دا جیبوں میں مکمل خالی کری ہاں تے ایمان دے ضرورا زبردست فیصلا حجی صاحب تا سو بڑا افتر ہے صاحب تا سو پاکستان پیپلز پارٹی نا پی ٹی آئی کرا رہے ہو کارکون میں تا سو نظریاتی اور پنزلی والے نے بٹو سے سروے فارم افسوس سن افسوس آ بٹو جے ختم نہ بہت قانون پاس کرو آ بٹو چې د اټومي بم په جوړونه کې هغه کردار او اسلامي کانفرنسونه منعقد کړو د نوګره هغه په ګرسه باندې زرداری صاحب ناست دی چې زما په خیال د خپلو جیغه نوکر په دغه سره په اعتبار نه کوي نو چې رقم په پټه درانه ان شاء الله سیده درانه خو برګر راغره موږ دره دا تسلی ورکو چې ساده نه ساده باندې او نه ساده باندې ملګریو نه به سو دې د پرون تاسو راستنې کوي ولا سره کی او نه سو دې د پېدو چې تاسو شمه بلیک میل کی جس سے کو خرو پتا سو میں خرو اور انشاءاللہ جس سے پلاس کی یہ کوئی بھی ڈسٹریبیوٹ کو ایلن دے روڑوں نہ پاتے انشاءاللہ دے دے افتے دھگانے بٹھو اللہ جس سے پلاس بھی زمانہ کشاران کی کہتے ہیں پاکستان عمران خان سو بڑے بڑے ہوتے کے واتے پاکستان عمران خان فضلرحمان دپارا سیب دپارا سیب بہت زکوچ بیام کو ترم دے امریکہ کا جو یار ہے لارا امریکہ کا جو یار ہے امریکہ کا جو یار ہے مجھے سوک دے امریکہ یار نے انشاءاللہ چھے غدار دے اور دا قوم بے پپا دا قوم بے پپا
25 ستمبر باندې که خیر زیات راځي ان شاء الله.